شيروان نريد ان نقول لك تا وی له د پر سر نه دلیش دلی په کلیک ونه نه پر دې شاپه نه د ریړی ارته نش سو په کډی کې تاسه عادت درنه څنګه تا ولی را واړول هغه قسم واړول ولی بس داګه سدیم را خسی دي چیش بده و څنګه نه بیا خې بیا وای شه په خیر څنګه دی پیاز پټاټه بس کله وځي کله نه وځي شه اشه پروندې ولی پلار ته څنګه ځای کول ته به چیر زویل ما ویل دلی نو روزه نه دی لاس کې لیا چیش لیاس کی مانه کې بل کی نو تاش کنځای بیا ورته کین نو څو غلو خپل بس کنځار نه تار دلې ډوړی نه دراوړې ستا شکنځای بیا ورته وکړ بس بیا ما ورته نیر خو نه راخې زما څه ما نه نه مرو بیش خو دې نه دیزین کړ بیش څه کوڅ کوو ما په شوري کې شي څه وای وير الله دې سيادت خير شکر دې کار روزګار شکر بیا شې زره کې وې څه وخت راوړې بیا زه د ساکنه ښه به نه زینځره شه دا واریس خان دی ورور منځکی چی شور هواي د منځکی دا دی نازول دی نافیه دا دی روان دی ډیر پد مولې لګول شی روان هاي مول دی ول لګول دا 50 غوال شي اگي واخلا اگي بي ودا اگي دا گئی بس شي وڅ وڅ شي ویش نارته نو بیا تی ویجه دا وښه دا څه फायदा لري دا طاقت طاقت انسان درکې ودا انسان ته طاقت شه ته وښه وا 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 بس ختم دي کړه څه وکړ دا وښه फायदा ده ته وکړه دا سمې دا او اډوت دا اډوا دا بدن واړس ته طاقت ورکړي طاقت څه ورکړي بیا نو سره چی نه نو کلی او بلچو خوند کوي څه کلی کار بیا کوي و خوځه و چې کار څه وخت ولولې باندې بل نو رخصه ده خو پروګرام ته روانه ما په سي دي سکه ادرس ار پی سي نو سره ولاړ ولاړ نو وځ دای بیا روزانه مو ځنه کلی مولي شي بیا پټرول راچې موټر خوځ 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 څه بس نن زو سيد یې څه پیسې وګاټه دا ناتیه خان دی ناتیه خان اگي عمر اته وشته چې دې خسته تش کړګه کومه ده هاي څنګه کو کو ګوت کېده هاي چیر وخت ها چیر دواس مارکیټ په سور پی شه وسه ما ترکه ولی درته بعد زما د کار زوی دی دغه دی دا د ورځې دکان دی د لی بیا ل راضی کمی او په لیټ فریج زم خړلې دا سبا وسی خیر واخلم ته نجی خیرک یی خیر سره دی د زمو لپاره ډیر شکار کړی دی خیر دلی یشی دی لسر پی درات